د سمسور لغمان په نوم دودیزه پسرلنۍ مشاعره د اطلاعات و فرهنګ په ریاست کې ترسره شوه. په مشاعره کې د لغمان پر والی محمد آصف ننګ سربیره پکې په کور دننه او کوزي پښتونخوا وتلو شاعرانو رحمت شاه سائل، میا وکیل شاه فقیرخیل، لیکوال او شاعر عبدالغفور لیوال، د اجرایه ریاست سلاکارانو، محترلام خاروال او د شعر مینوالو پکې برخه اخیستې وه. په پیل کې د قرآن کریم څو مبارک ایتونه تلاوت شول. ورپسې د اطلاعات و فرهنګ رئیس فیضان الله پټان میلمنو ته هرکلی ووایه او د سمسور لغمان په نوم د دودیزې مشاعرې په اهمیت او ارزښت یې خبرې وکړې. دارنګه د لغمان ولی محمد آصف ننګ په خپلو خبرو کې دغه ډول ادبي مشاعرې د شاعرانو د یووالي یوه ښه او ارزښتمنه بېلګه یاده کړه. خوښ شو چې لغمان د یوې سترې دودیزې پسرلنۍ مشاعرې کوربتوب ویاړ لري. ښاغلي ننګ له شاعرانو څخه وغوښتل چې د سولې، امن او د هیواد جوړونې په اړه د شعر په ژبه ولسونو ته پیغام ورسوي، څو د یادو رغونکو پیغامونو له لارې ولسونه ډاډمن ووسي، ناخوالې پای ته ورسېږي. وروسته پسرلنۍ دودیزه مشاعره پیل شو چې د لر او بر نوموتو لیکوالو شاعرانو پکې خپل شعرونه د پسرلي او فکري رغونې په پار برخوالو او د شعر مینوالو ته وړاندې کړل. په شعرونو کې له ولسونو غوښتل شوي وو چې یووالی وساتي او د یووالي په شتون کې اوسنیو بدبختیو او ستونزو ته د پای ټکی کیږدي. د غونډې په منځ کې یو شمیر شاعرانو خپل شعرونه د ترنم په بڼه هم ګډونوالو ته واورول چې د ټولو ګډونوالو د مننې، هڅونې او خوښۍ وړ وګرځېدل. یاده مشاعره په افغانستان او په ځانګړې توګه په لغمان کې د تلپاتې سولې په دعایې پای ته ورسېده.